نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون صدق الله العظيم. زما عزتمند و محترم مسلمانانو، الله جل شانه چې دا کم نظام جوړ کړی دی، د الله جل شانه دا نظام یو جاسوسي نظام دی. زما محترمو، کم انسان کم مسلمان چې په دې ځمکه باندې څه قسمه عمل کوي، د الله جل شانه دا نظام یو جاسوسي نظام دی او دا دغه انسان دغه عمل ځان سره نوٹ کوي. د قیامت په ورځ باندې به په انسان باندې د ټولو نه لومبۍ ګواهي د الله جل شانه ذات کوي. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادس. دویم گواه به زما عزتمندو د قیامت په ورځ باندې دا چې کوم دی کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون. او زما محترمو، کله چې په دې انسان باندې دا دوه څیزونه گواهی پیش کی، دا انسان به ووایي ای زما ربه، زه نن خپل خلاف د هیچا گواهی هم نه منم سوا د خپل ځان نه. نو الله جل شانه به حکم وکړي، الله جل شانه به د دې انسان په ژبه باندې مهر ولګوي. او زما محترمو، اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. نن ورځ به تکلمنا ایدیهم، د دوی لاسونه زموږ سره خبرې کوي، وتشهد ارجلهم. زما محترمو، دا لاس به الله ته وایي ای زما ربه، دې انسان په ما باندې ناجایز کارونه کړي. دا سترګې به ورته وایي ای زما ربه، دې انسان په ما باندې ناجایز او حرام ځایونو ته کتلي. دا غوږونه به ورته وایي ای زما ربه، دې انسان په ما باندې غلط څیزونه اورېدلي. نن خدا لاس ما او تا ته خپل لاس ښکاري، نن خدا غوږونه ما او تا ته خپل غوږونه ښکاري، نن د هر څه ما او تا ته خپل ښکاري. خو چې کله عمر ختم شي، لاسونه په رپېدو شي، سترګې په ړندېدو شي او غوږونه په کڼېدو شي، نو زما او ستا ذهن به دا فیصله وکړي چې دا غوږونه او لاسونه زمونږ نه وو. که دا زمونږ وې، نن به لاس رپېدی نه، سترګې به ړندېدی نه او غوږونه به کڼېدی نه. زما محترمو، په دغه ورځ به دا لاسونه، دا پتونان به د دې انسان خلاف گواهی ورکړي. دا انسان به د خپل بدن ته مخاطب شي چې ای بدنه، ای تباه او هلاک شي. ما خو چې دا څه کول، دا خو مونږ ستاسو د راحت، ستا د آرام دپاره کول. زما محترمو، دا انسان اندامونه به ورته وایي قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء. نن مونږ له هغه رب د خبرو کولو طاقت راکړی، کوم رب چې تمام څیزونو له د خبرو کولو طاقت ورکړی. زما محترمو، د دې نه بعد به الله پاک انسان ته وفرمایي کفا بنفسک اليوم علیک حسیبه، ستا دپاره کافي ده، نن په خپل حساب وکړه. اقرأ کتابک، عملنامه به ورله وکړي چې دا عملنامه دې ولوله. کله چې دې دا خپله عملنامه وویني او په خپله عملنامه کې د ذرې برابر ګناهونه ویني چې هغه ګناهونه ده په داسې ځای کې کړي وو چې د ده نه علاوه نور هېڅوک هم د دې نه نه خبر. نو زما محترمو، دا انسان به فریاد شروع کړي، دا انسان به جړا شروع کړي، دا انسان به خفګان شروع کړي، دا انسان به غم او پریشانی شروع کړي او الله ته به چغې وایي یا لیتنی لم اوت کتابیه ولم ادري ما حسابیه. ای زما ربه چې ما له دې اډو د عملنامه راکړی نه وې، ای زما ربه چې ما سره دې اډو له حساب کړی نه وې. زما محترم، ډېره سخته ورځ ده. زما او ستا خپل اندامونه به زما او ستا خلاف ګواهي ورکوي. نو د الله نظام جاسوسي نظام دی. مونږ او تاسو پټ ګناهونه نشو کولی. محترمو، د دې وجې نه ځان د ګناه نه ساتل پکار دي. الله دې مونږ له توفیق راکړي چې مونږ ځان د